مینی دی لمبی دی شپا و روزی پی سوزیگم آو سمر قسمون دی خود صبر نصبریگم ما تا چی را یادشی ز سر پا زنگانه کیدم سبتا تیری گی وای زچ داری پیادیگم امیدا دی دنیا مین کل خندلو تا پری خودی دی گولی خیادیگم زچ در یادیگم زار دشم لستر گو تل ما نه هیری دینشی وای کن وای چی لتا ولی هیری گما داخ چی می پزر دا محبت کل خوڑ لی دی پارس کا لوچ چار یاد نہ کما دی دنیا کی دا زما اولاد دے کو دا صدر تو وے مکن لک صبر کوئی سٹاپ انتظار کی میزوانی پتیری دوش ولا بیا ہم شات گورم پ قدم قدم ودری گما او کلے چ جانا نہ تصویر نہ دی را واخ لما سوچ ملری یوسی تی اد زان سر گونگنے گما والا دوش ود کور را خوت لے یما د چانه هیریم چا په زړه پوری بنیولې یما وخت له تانه به ګیله په کم خاطر کومه چې دی ملنګ کلم در په در دی ګرځولې یما د خار حکیم زه د خار د ژوند بلد نه یما اے د دوبی بادشاہ زه د دوبی د ژوند بلد نه یما د پاکستان سړی یما په خاور ګلو بيدلې یما زه ستاد کلی لوی واړو مشران پیجنم پدغه خار دغه کوسو کې لوبه دلې یما زما مشران وختي زما په سفر پکا زما نه دي دغه زما خپل دغه مشران زما غا جنجال پکار دي زما نه دي پکار دا ژوندانه په لار خوشحالي زمانه ډډه کوي د ژوندانه په لار خوشحالي زمانه ډډه کوي راځه بس غم په اسانه دی مندلې یما وعليكم السلام علي خان نپو هیگم چی ولی وار خطاشم ستا یادونه چی رازی ده زلگی کورتا خپل ارمان تا پا گیلو گیلو جلیگم چی می خیال لار چی داستا ده بنگلو شورتا چی دیوه السما تا حقا بسته یو پا دونه دی جانان با حل بس با بسته یو ده منی کارو بار تر هم خوی نوری چاری د دنیا والا بسته د ژوندون د تیرې دو سندری وایا ساندی ساندی اوازونه د جرستی په دی خا او د خایس د خایس نه د غرس خواګر ټول کی سمر سپین سپین سترګې د مګستی په دی خړ پختون خوابه ور نکړم خپل اگانی د دوبی که د علمان که د پیرستی ستا د برندو برندو سترگو عادتونا تا تا یسن دی جانانا ما تا غرون دی جانانا تا تا خسته او پا خپل زان سپکار ندی جانانا دا زما وارا پی کرون دا غلستی حمیدا هر یو یار تر خپل غرز پوری یاروی مینه نشته و پا نشته آسی خوب ده په هر لوري خوشبوئی په هر لوري په هر لوري پریبونه او دوکی دي آشنا شته خو آشنا نشته سه خوب دي وای په هیګم زدر باندې ګرانیم خو ویلې نشي اقرار د مینې کول غواړي خو کولې نشي خدای خبر څه فکر دی او څه چې را ګوري راته سړي په زړه دي چې پښتو دي مات تولے نشے خورا قسمون پروانشتل توبی و باسا زماشنا زماشنا ما حیر ولے نشے چسی امی خوبون نرازی سوچو نکوم تب هم چری تر سباو دکی دلے نشے امید از رچی دیر اڈک شین خر اختیار ہو آیا ولی بچو اختیار چڑی دلے نشے ستا خائست بلوگی کلم خائستو نزمامی نی ما غختلی همیشه دی ستا سوالون زما مینی ستا زوانی تا صدقه شا بحارون زما مینی ستا حیات کل رسی جهانون زما مینی دقصیده ننده جکم نر زما مینی دزرل پا تصور گی دزرل پا تصور گی می اخکل یار سات لیو سلمی پا دروغ و تسلیانو که ساته لیم زکلی ونه اونده که سیر گریوان گرزم ما هم پا یو داسه لیونی و ازرل بیل لیم
سترګو کې ما د زړه له در شپا لیدلې وه، زړه خو مې بسې طبیبي سترګو بیللې وه. دومره به زه پوه شوم چې رابه شي اشنا زما. ما خو یې د زړه په آینه کې ځان لیدلې وه. هر چا ته به یې ویل چې زړه دې وښایي، بې له مانه څنګه یې زړګی وایي صبرېدلې وه. سترګې د غم سرې په زړه له درده لیونۍ ګرځي. ستا دشمن خو داسې بد نصیبه ژوند تېر کړی وو. ستا که خوښه وي چې یو نظر یې وښیم، دا زړګی زما د ننه په سهال دی. په سترګو کې زما چې خمار اینی، دی لیدلې د یار حسن او جمال دی. د قیامت وعدې دې لنډې راته کېده، یار مې نن یخو دی بیا په زنه خال دی. مرګیه مه راځه ایسار شلا ځوان یم، زړه مې نن ځان له تړلې د ژوند ټال دی. تا چې زلبې سڼ وهلې زه پوهېدم، د دشمن ته دې خور کړی د مرګ جال دی. زه چې کتاب پسې کتاب لیکمه، حال د زړګي خانه خراب لیکمه، د لیونتوب د هر سام په نامه یو بې عنوانه استراب لیکمه. هسې ده چې ما د وخت بادونه یوسي، د خپل حسن په رنګونو کې مزیږه، د سرونه د شنو سترګو راپسې دي. ما راټول که په خالونو کې مزیږه، د روجیه تا ته دې ډالۍ وي چې جانانه په دوو منزلونو کې مې غواړه، که غواړې مې د خدای نه په سوالونو کې مې غواړه. په وخت کې د سپرلي به مې منډه کړه په ګلشن کې، جانانه زه خوشبویم په ګلونو کې مې غواړه. جهان را پسې مګوره که غواړې مې رښتیا، لالیه د خپل زړه په پرهارونو کې مې غواړه. آسان نه دي مونده زما د سرو شونډو سرونه، دشمن یمه د خیال په دریابونو کې مې غواړه. وی کتل په سترګو د پردو مه کوه، سپندیاره کتل په سترګو د پردو مه کوه، خبرې هر وخت د تلو مه کوه، نور مې ازار د خوب زړګي مه اخله، ما سره مینه کې پښتو مه کوه. راسه زما د زړه په کور دېره شه، خپل عادت ته مېلمنو مه کوه، ستا د مړو سترګو لیونۍ یادونه اوس مې د خوب ته نه پرېږدي یادونه. ته چې په خپله نه راځې لالي، ته چې په خپله نه راځې لالي، په کومو سترګو دې راځي یادونه. ما دې په زړه پورې نیولي اشنا، سوه سني سه پخواني یادونه. خپې دې راکړه شوګیرې د مینې، ما ته دې پرېښود لازغي یادونه. باروزه قسمت کې نشته د دشمن بنځه، تش په لیمو کې ګرځوي یادونه. وی وګوري بیا مې زړه له غم ګوري، ښکلو ته ووایه چې سم ګوري. اول مې زړه په ناز ادا زخمي کې، بیا مې وروسته سترګو کې نم ګوري. وی